لکه لا چې په هره خوا ماته ده بس حوصله مې په رښتیا ماته ده زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده نن د سپرلي جوړې اوله ورځ ده نن د اوربل بله هوا ماته ده او بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده ستا په قدم تا سره نشم تللی یا منیر جانه زما سا ماته ده عکس را سره ولیدو چغې یې کړې یو ښکلې چغې کړې چې راشئ منیر جان برباد دی پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټوله شنه غر زنده‌باد پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټوله شنه غر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده‌باد ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړې او د تش په سر زنده‌باد دانش صاحب دغه یو نظم وایم چې رنگ رنگ نمونو څو پیغورونو د کور او رک د مور او رک تر ښاره لاړو د پلاره لاړو نامه بدل شوه لباس بدل شو ژوند عجیبه شو احساس بدل شو زما د لاسه او ستا د لاسه ژوند دې تباه شو د چا د لاسه ګناه ته جوړ شو ګډا ته جوړ شو زما د لاسه او ستا د لاسه ژوند دې تباه شو د چا د لاسه ګناه ته جوړ شو ګډا ته جوړ شو په خپله ناوې خپله ناوک شو نیمه جینۍ شوه او نیمه لک شو ډول ته ګډیږي نوټ ته تاویږي عزت په داو دی هیڅ نه یریږي پردی خادی کې په مړه مستۍ کې ګټ په ناتار شو بلا ازار شو پردی خادی کې په مړه مستۍ کې ګټ په ناتار شو بلا ازار شو کچا حلال کا کچا پدار کا کچا کنډم کا کچا سنگسار کا تپوس سوک کئی خپلوانی سوک دی رونی کم دی یارانی سوک دی یو لارویو ټوله شپه ګډ شو سحر چا مړ که تماشه ختمه یو لارویو ټوله شپه ګډ شو سحر چا مړ که تماشه ختمه ی انسانانو مسلمانانو خدای له به نه ځئ و ظالمانو سوال خو به کېږي جواب به غواړي کتاب یې درکو نو حساب به غواړي خورې به او یا هم وي خورې به او یا هم وي هر څه به ویړیا هم وي هلته چې شراب شته صیب هلته به حلوا هم وي سوري به د ونو وي جومات کې په منبر ناس ملا خپله قیصه وکړه بهر د پیزارځای سره چا خپله قیصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جو ما خپله قیصه وکړه نو لږ واوره مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی
یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي په دې زخمی وجود هره بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پې خفه کیږي او که څوک پې خوشحالیږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نور سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی